So, Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, امید لرم چې انشاءالله تاسو ټول وخوي. الله دې وکړي چې ټول ښه اوسئ. نن زموږ تاسو سره چې کوم دی دویم نمبر لیکچر دی، هغه لیکچر چې زموږ تاسو په ټلیګرام کې آی ډونټ نو د څه وجې د مشکل د وجې نه هغه څه شي شوي دي نه پلی کېدل. دیټس وای ما وغوښتل چې زه مثال هغه لیکچر چې کوم دی که نه ځکه چې نیو سټوډنټس راځي نو په دې خاطر باندې هغه ته بیا مشکل وي، نو دې د وجې نه ما دا لیکچر چې کوم دوباره دغه کړل ریډ کړل. ټیک شو. او بله خبره ده چې ټول چې مطلب زما د لیکچر څوک هم ګوري د بنیر او د کم سوات چې کم واقعات شوی کم انسیډنټ شوی دی د دې فلوډ د وجې نه دغه د طوفان د وجې نه چې د کم دغه راغلی دی او هغې دپاره موږ تاسو ته پکار ده که مثال مالي امداد نشو کولی ورسره، نو کم از کم دا خو کولی شو چې مثال د کمې کورنۍ ته کم نقصان رسېدلی دی او کم شهیدان شوي دي هغې لپاره موږ تاسو یو ځل الحمد او درې پیرې قل هو الله یعنې سوره اخلاص چې کوم دی دا موږ تاسو ورپسې ووایو او هغې پسې موږ تاسو وبخو. ټیک ده، دومره کولی شو. نو تاسو ټول کوشش وکړئ چې دا په هغې پسې ووایي. صحیح ده. بله خبره دا چې په افغانستان کې چې کم مثال دغه شوی دی، بل انسیډنټ شوی دی، روډ حادثه شوې ده، اکسیډنټ شوی او نو په هغې کې تقریبا 70 یعنې مثال 70 کسان چې کوم دی هغه ژوند د لاسه ورکړی دی، شهیدان شوي دي. سو دا یو غټ لاس دی زموږ د پښتنو دپاره، نو هغې لپاره هم سپیشل تاسو دعا وکړئ. ټیک ده. راځو خپل لیکچر طرف ته. زموږ تاسو چې کوم نننی لیکچر دی ویری امپورټنټ، تاسو به په فرسټ ایډ کې وګورئ اپر ایکسټریمیټي چې کوم نروز دي. موږ تاسو په دې نه مخکې چې کوم اولنی لیکچر دی په هغې کې موږ تاسو مکمل چې کوم هغه نیټورک و مثال څنګه کېږي چې دغه نروز زموږ تاسو سره جوړېږي، یعنې اکزیلري نرو شو یا مسکولوکیوټینیوس نرو شو دا موږ تاسو سره څنګه جوړېږي هغه تاسو ته الریډي پته ده چې مثال مسکولوکیوټینیوس نرو د چا نه جوړېږي، زموږ تاسو سره چې کوم لیټرل کارډ هغه زموږ تاسو سره څوک جوړوي، مسکولوکیوټینیوس نرو جوړوي. او ورپسې چې کوم پوسټیریور کارډ و هغې نه زموږ تاسو سره اکزیلري نرو، ورپسې چې کوم دا ریډیل نرو جوړېدله. ټیک شو. نو راځو اول موږ تاسو خبره کوو په چا باندې، په اکزیلري نرو باندې ویچ از ویری ویری امپورټنټ. په اکزیلري نرو کې چې کوم دی زموږ تاسو سره امپورټنټ څه شی دی د دې روټ ویلیو، دا ډېر امپورټنټ تا سټار پوینټ دی، باید تاسو څو کې یاد وساتئ. یعنې زموږ تاسو سره چې کوم دغه اکزیلري نرو چې کوم روټ ویلیو ده هغه زموږ تاسو سره C5 او C6 ده. تاسو ته الریډي پته ده چې د روټ ویلیو موږ څه ته وایو. ټیک شو. او د روټ ویلیو په کوم ځای کې مثال زموږ سره موقعیت یا لوکیټډ ده. صحیح شو. تاسو ما ویلیو که نه چې د کلیویکل نه بره چې کوم دی که نه زموږ سره څوک راځي، روټ راځي، ورپسې ټرنک راځي او ډیویژن راځي. بیا د دې کلیویکل نه بعد چې کوم دی زموږ سره څوک راځي، زموږ سره چې کوم دی برانچز راځي، ورپسې چې کوم دا کارډز راځي. ټیک ده. نو د دې روټ ویلیو چې کوم دی C5 او C6 ده د دې کاز اف انجری، یعنې مثال دا د څه د وجې نه کېدی شي زموږ تاسو پته لري چې کوم هیومرس دی که نه، په دې هیومرس کې چې کوم دی زموږ سره یو سرجریکل نیک دی. څه چې ده سرجریکل نیک. کله چې د سرجریکل نیک ته زموږ سره فریکچر وشي، یعنې مثال دا مات شي. ټیک شو. زموږ تاسو که تاسو سوچ وکړئ دا زموږ سره څه شي ده، دا زموږ سره آرم ریجن دی، په دې کې زموږ سره هیومرس دی. نو دغه ریجن چې کوم دی که نه دا دلته کې زموږ سره څوک ته سرجریکل نیک ته دی هیومرس. کله چې د سرجریکل نیک زموږ سره څه شي مات شي، دا زموږ سره څه شي ده یو کاز انجری ده چې مثال چانسز لري چې زموږ سره اکزیلري نرو چې کوم ده هغه له منځه لاړه شي. ټیک شو. دویمه خبره د دې د کاز انجری څه شي ده، تاسو که وګورئ که نه زموږ سره هیومرس چې کله زموږ سره انټیریرلی څه شي ډیسلوکیټ شي. صحیح شو. یعنې مطلب مې څه شو انټیریرلی نه څه مطلب، ګوره که زه داسې ودرېږم که نه زموږ سره چې د کوم دغه ریجن دی آرم ریجن په دې کې زموږ سره هیومرس چې کوم دی هغه لوکیټډ د موقعیت لري. کله چې مثال د څه فورس د وجې نه یا مثال د څه سیز د وجې نه دغه هیومرس چې کوم دی که نه دا انټیریرلی ډیسلوکیټ شي، یعنې مثال ستاسو طرف ته دا څه شي د خپل ځای نه بېځایه شي، نو دا هم زموږ سره چانسز لري چې زموږ سره دلته کې دغه اکزیلري نرو چې کوم دی که نه هغه څه شي له منځه لاړه شي. نو ګوره پلیز بی ریممبر اینډ کیپ ان یور مایند چې موږ تاسو دا ویلي دي چې د کلیویکل نه لاندې زموږ تاسو سره کارډ او برانچز راځي. نو ظاهر خبره ده دا به زموږ سره څه شي راځي، په دې ریجن کې د ټول نرو چې کوم دي دا به ډیمیج کېږي. اوس د دې موږ پریزنټیشن کوو ګورو که نه که چېرته ان کیس زموږ سره څه شی وشو د هیومرس چې کوم سرجریکل نیک دی دا زموږ سره څه شو
دې ته څه یعنی مثال دا فریکچر وته شو یا مثال د موږ تاسو د هیومرس چې کوم دی کنه دا انټیریرلی ډیسلوکیټ شو تاسو فکر وکړئ چې دا انټیریرلی ډیسلوکیټ شو نو موږ سره به دغه پریزنټیشن چې کوم دی په یو مریض کې برازي لکه مثال کے طور پر د دې پیشنټ چې کوم ډیلټاید مسلز دي کنه دا به زموږ سره څه شي دا ډیلټاید مسل به د فلیټ وي سبب ډیلټاید مسل چې کوم دی کنه دا به د فلیټ وي یعنی مطلب که تاسو زما دغه مسل ته وګورئ دا بار ته وتلی دي مثال چې کوم زما شولډر دی کنه دا مطلب بار ته وتلی دي ټیک شو نو کله هم چې مطلب زما دغه نرو چې دی مسل ته سپلای کوي د نرو مثال زما په نظر داسې دا لکه اوبه چې مونږ تاسو یو ونې ته ورکوو یعنی مطلب ته کوم ونې ته مونږ اوبه ورکوو نو ظاهره خبره ده هغه به وده کوي ګروث به کوي خو که چېرته مونږ اوبه نه ورکوو نو ظاهره خبره ده هغه به مثال مونږ ته څه شي مړه به شي مثال خپل ژوند به د لاسه ورکړي ټیک شو نو د نرو هم زما په نظر داسې یو مثال لري چې مثال که مونږ چېرته نرو خرابه شي مثال دغه نرو خو سپلای کوي مختلف عضلې ته مختلف مسل ته نو که چېرته خرابه شي نو اکل ټارګېټډ چې کوم هدفي مسلز دي د عضلې دي هغې له به مثال دی میسیج نشي ورکولی او پیغام به نشي ورکولی دیټس وای اټس د پریزنټیشن نو زمونږ ته سره چې کوم ډیلټاید مسل دی کنه دا به شي فلیټ بشي بل زمونږ ته سره چې دا کوم ارم دی زمونږ ته سره د ارم به زمونږ تاسو سره ابډکشن نشي کولی څه به نشي کولی د ارم چې کوم دی دا به ابډکشن نشي کولی دا موومنټ چې کوم دی کنه دا ابډکشن به نشي کولی او څومره ابډکشن به دا کوي یعنی مطلب زمونږ ته سره چې کوم دی کنه دا به دا 15 ډیګري پورې چې کوم دی دا مسل چې لاس کوم دی کنه دا به ابډکټ کولی شي اذروایز دا به دا نشي اوچتولی لکه مثال زمونږ تاسو چې موږ ته پراپر موومنټ ورکوو صحیح شو دقه شانتې به نشي کولی دویمه خبره دا ده چې که چېرته زمونږ ته سره یعنی دویم زمونږ ته سره په پریزنټیشن چې دریم پریزنټیشن به دا وي چې زمونږ ته سره د کم لیټرل ارم چې ده کنه او ډیلټاید مسل دي دغې ته به مثال زمونږ ته سره څه شي وشي لاس اف سینسیشن به ورته وشي ګوره زمونږ ته سره د کم ارم دی یعنی مثال د لیټرل ارم دی دغه ارم صحیح شو دا لیټرل ارم ورپسې چې کم ډیلټاید مسل دی دا مسل دې ته چې کله هم د اکزیلري نرو خرابه شو نو دې ته به سپلای نه کېږي دیټس وای زمونږ ته سره چې کم لیټرل نرو دی که نه دا به څه شي زمونږ ته سره دا به خراب شي د منځه به لاړ شي مثال سینسیشن به د دې ختم شي لاس ماس په باندې وهې هیڅ پته به ورته نه لګي ټیک شو دا زمونږ ته سره ټوټل خبره د چا شوله دا د اکزیلري نرو شوه تاسو اوس که دلته کې داسې فکر وکړئ چې دا زمونږ ته سره یو لاس دی آلریډي ما تاسو ته عملي وښودلو خو مثال پریکټیکلي مې درته وښودلو خو بیا هم زه دلته کې درته ښیم ګوره تاسو داسې فکر وکړئ چې دا زمونږ ته سره څه شي دی دا زمونږ ته سره یو ارم ریجن دی دلته کې زمونږ ته سره ایلبو صحیح شو ایلبو دا ورپسې چې کوم دی دا زمونږ ته سره فور ارم دی او دا فیلینجز دی دینه بعد دینه پس چې کوم دی دا زمونږ ته سره څه شي دا ریسټ دی او بیا فیلینجز راځي ټیک شو نو اوس زمونږ ته سره دغه ریجن چې کوم دی که نه دا ریجن دا زمونږ ته سره کم ریجن دی دا مثال زمونږ ته سره فکر وکړئ چې ډیلټاید ریجن دی نو دلته کې به زمونږ ته سره څوک وي اکزیلري نرو به وي کله هم چې دا خرابه شي نو زمونږ ته سره به مشکل په دې ځای کې راځي ورپسې دویمه چې کوم نرو ده هغه د زمونږ ته سره مسکولوکیوټینیس د دې روټ ویلیو زمونږ ته سره څه شي دا روټ ویلیو چې کوم دی C5 او C7 دا آلریډي تاسو پرون ما ډسکس کړی دی چې چا هم کتلی وي لیکچر هغه به ډېر په اسانه باندې پوهېږي ټیک شو 1 منټ دا اوبه وڅښم ها شکر الحمدلله اوس چې کوم دی د دې زمونږ سره C5 او C7 د دې څه شي دا روټ ویلیو ویری امپورټنټ ډیر ډاکټرز اینڈ ډیر سټوډنټس د کسي چې کوم دی دا به هیڅ کله هم تاسو نه هېروئ صحیح شو که په اپر کې او که په لور کې تاسو ته کوېسچن راتلی شي ګوره C5 او C6 بیا C5 او C7 means that چې زمونږ تاسو په دې دواړو کې چې کوم دی په اکزیلري او په مسکولوکیوټینیس کې C5 کمن دی دا به تاسو ته یاد وي صحیح شو کاز انجری د دې څه چې زمونږ ته سره ظاهره خبره ده چې د دې به مشکل په څه کې راځي په اپر ټرنک کمپریشن کې به راځي په څه کې به راځي په اپر ټرنک کمپریشن کې تاسو هم ویلي پرون چې زمونږ ته سره مسکولوکیوټینیس نرو چې کوم دی دا زمونږ ته سره د کم د اپر ټرنک چې کله ډیوایډ شو که نه په انټیریئر او په پوسټیریئر کې نو زمونږ ته سره د اپر ټرنک او د میډل ټرنک چې کوم انټیریئر ډیویژن و هغې نه زمونږ ته سره لیټرل کارډ جوړېدلو نو دلته کې تا ته دغسې سوال هم راتلی شي چې که چېرته درته وویل چې د لیټرل کارډ د ډیمیج کېدو د وجې نه زمونږ تاسو سره په کم نرو کې مطلب څه شي راتلی شي مشکل راتلی شي یو مسکولوکیوټینیس نو او یو د دې نه پس چې کوم زمونږ ته سره لیټرل پېکټورل نرو په یاد وایي چې پېکټورلیس میجر مسل ته څه شي کوله سپلای کوله
او زمونږ تاسو سره چې کوم دی کنه د دې پریزنټیشن ته کوم راسو پریزنټیشن ځای خبره ده چې کوم زمونږ تاسو سره بایسپس مسل دی کنه دې ته به د ریفلیکس چې کوم دی دا به ډیکریز ورته کم بشي مثال ریفلیکس په نشي کولای کم بشي ریفلیکس ورته کم شي صحیح شو دویم خبره دا ده چې د کم فور ارم دی زما چې کوم دغه ریجن دی فور ارم دغه به زمونږ ته سره په دې کې به څه شي راشي لاس به راشي مثال دی سوپینیشن نشي کولای او فلیکشن باندې شي کولای وات از مین بای supination and what is mean by flexion صحیح شو ګوره زمونږ ته سره چې کوم دی کنه دې ته موږ یعنی مثال چې کله هم په انګل کې کموالی راځي چې سکال فلیکشن او چې کله مطلب موږ ته دا لاس مې داسې دی کنه دا موږ ته بالکل سوپینیټ کو مطلب فرنٹ ته راولو پرونیټ مې کړو سوپینیټ مې کړو ٹھیک شو نو چې کله مطلب موږ د لاس سوپینیشن نشو ورکولای او بل د لاس موږ ته نشو راغونډولای that is called زموږ ته سره supination and flexion نو د دې د وجه نه بعد چې کله هم زموږ سره musculocutaneous سره خراب شي نو د لاس چې کوم دی کنه supination and flexion باندې شي کولای very important دریم خبره دا ده چې کوم فور ارم دی کنه د دې چې کوم dorsal region دی صحیح شو دغه به sensation څه شي کې loss بکی د دې څه مطلب ګوره دا زموږ ته زما ته دا لاس دی ټیک شو نو زموږ ته سره چې د کم انټیریयर سایډ د دغه ریجن او بیا زموږ ته سره چې کم پوسټیریयर سایډ دا نو دغه ریجن چې کم د کنه دته سوک سپلای کوي زموږ ته سره مسکولوکیوټینس نرو ګوره دلته کې الریډي ریډیال نرو هم شته خو هغه ریډیال نرو خپل کار دی خو دغه ریجن چې کم د دې سپلای سوک کوي زموږ ته سره مسکولوکیوټینس نرو دلته په ډایګرام کې تاسو کتلی شي په فور ارم کې کتا څه فکر وکړئ چې دا زموږ ته سره چې دا انټیریयर دی مثال انټیریयर نساسو مخامخ ته نو دا ریجن چې کوم دی کنه مخامخ فرنٹ او د دې شاته چې کوم دی کنه دې ریجن ته به څوک سپلای کوي مسکولوکیوټینس نرو به دې ته سپلای کوي نو دا زموږ تاسو سره د چا خبره شوله د اکسیلری نرو او د مسکولوکیوټینس نرو صحیح شو ریکارډ ګورم بیا ان شاء الله مخکې خبره کوم ها زموږ تاسو کوم ریکارډ شوی دی هغه تقریبا 12 منټ پورې شوی دی په دې کې بل چې کوم زموږ تاسو سره امپورټنت نرو دا ډېر زیات اهم میډیال نرو او ریډیال نرو دا او بیا لیټل بیٹ څه کوم دی النر نرو دا ٹھیک شو نو ان شاء الله په هغه باندې بیا ان شاء الله سبا موږ تاسو خبرې وکړو ځکه چې لیکچر نه غواړم چې ډیر غټ شي دیټس وای زموږ تاسو سره چې کوم دی کنه تاسو کولی شي چې په فرست ایډ کې دا وګورئ ان شاء الله چې په دې کې به داسې پوینټ نه وي چې ما پرې خوي ټیک شو نو دې سره بیا ریلیټډ چې کوم مطلب مشکل راځي کوم ستونزې راځي پرابلمز راځي هغه باندې بیا ان شاء الله په ډیټیل باندې خبره کوو صحیح شو استاد ټول نه یو همبل ریکوست زما دا دی چې تاسو څو کې زما چې کوم فیسبوک پیج دی او ورپسې چې کوم یوټیوب چینل دی ډاکټر سلیم میډیکل لیکچر په نوم باندې تاسو هغه ځان سره څه کوي فالو یې سبسکرایب یې کوي او څه شی وکړي خپل مرګور سره هو شیر کوي هغه دې لپاره چې مثال هغه هم د دې نه یو څه फायदा چې کوم د کنه څه شی وکړي حاصل وکړي ټیک شو اذروایز مونږ تاسو نور څه کولی شو خو دا به کوو کوشش وکړو چې مثال یو بل ته خیر ورساو صحیح شو نو دې د وجه نه کپدې کې څه کوېسچن وي امید دی ان شاء الله زما ټیچینګ چې دی زدانه وي چې مثال ډېر لایق یم ډېر تکړه یم او زما کوشش دا وي چې هر یو پوینټ چې کوم څه ډیسکس کما چې دا څنګه چې پاږي تاسو ته مشکل جوړ شي صحیح شو نو تر دې پورې ان شاء الله امید لرم چې څه کوېسچن وي تاسو په کمنټ کې زمانه کولی شي او ورپسې چې کوم دی کنه ماته میسیج هم کولی شي ګروپ کې هم کولی شي ان شاء الله مشکل به درته نه وي ټیک شو او تاسو نه یو همبل ریکوست ما ته دعاګانې وکړي ان شاء الله میبي چې زه لاړ شم لاهور ته اسپیټال مثال دغه دپاره کار دپاره هلته کې مې ورور دی سو هغې کال کړی و چې کوشش کوم چې بیا مثال ته دلته راشي او دغه یو څو ورځې چې کومې دي مثال دا ته پریکټس وکړي نو ان شاء الله کوشش به کوو چې ځان ایکسپوژر هم وکړو او کار هم یاد کړو سټډي هم ورسره وکړو چې مختلف ټیسټونو دپاره ځکه چې زه دا نه وایم چې مثال په پاکستان کې نه کېږي خو موږ به کوشش کوو چې مثال بهر په ځکه لاړ شو چې فیوچر سیکیور شي ډېره زیاته مننه تھینک یو سو مچ الله حافظ